نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ډیر ژر دغه نقشې په عملي کولو شروع وکړه او هر 10 نفر مسلمانان یې په دې سره امر کړ چې 40 ذراع خندق به کینی. ورونو دغه خندق د ځای او کیفیت لپاره مجبور یم چې د مدینه منورې کروکی یا جغرافیایي کیفیت درته بیان کوم. دا د دې لپاره چې موږ پوسو چې خندق څنګه او چیرې وکیندل سو او رسول الله صلی الله علیه وسلم ولې دغه ځای د خندق د کیندلو لپاره اختیار کړي او پاته يهود د مدینه منورې په کومه منطقه کې اوسېده او دغه یو خندق څنګه ټوله مدینه منوره د دشمن څخه وساتل. ورونو د مدینه منورې ښار په خپل په یو عجیب شکل سره واقع وو. هغه داسې چې مدینه منوره د درو حرو په مابین کې پرته و، حرة الواقم، حرة الوبره او بل هغه حره چې د مدینه منورې په جنوب کې و. حره چې شده حره وهغه لوی او پراخه دشت او منطقه ته ویل کیږي چې ټوله وچ او اوار دشت. اوار خو دغه دشت په لوی لوی تورو غټو شوي او ګردیو ډبرو ډک وي. پراخه او لوی دشت چې مځکه رېګنه ده او په دغه ریګ کې لوی لوی غټي توري شوي او ګردی ډبرې یو د بلې اړخ ته پرتی وي. دغه سمځکه ته په عربي کې حره وای. اوس نو په دغه حره کې پیاده او یو سړی په ډېر تکلیف او مشکلاتو تکولای شي او هغه هم 1 کیلومتر لار ممکن په یو شباروز کې نه کې قطعه. مګر د سپاره سړي یا د لشکر د پاره په دغه حره کې د تیرېدو امکان نشته. نو مدینه منوره په طبيعي شکل د درو طرفو څخه په دغه درو حاراتو سره ساتلې و او هغه منطقه چې په جنوبي طرف کې د دغه حاراتو په مابین کې دي هغه بیا ټوله باغونه دي چې هلته هم دشمن نشي ورننوتلای. او مدینه منوره په جنوب کې یو غر دی چې د جبل عیر په نامه سره یادېږي. اوس نو مدینه منوره طبيعتاً د درو طرفو څخه وساتل شو لکه قلعه چې پر اګرځېدلې وي چې هغه درې ساتلې او محفوظ طرفه شرق، غرب او جنوب دي. په مدینه منوره کې د يهودو ځایونه چیرې دي؟ و مدینه منوره ته اول او نږدې کلی د بني قینقاع د يهودو کورونه و چې دغه کورونه تر نورو ټولو کلو و مدینه منوره ته هغه نږدې کلی دي او د بني قینقاع يهود استلسوي دي چې قصه د مخدر ته بیان شو. او بل په حره جنوبیه کې د بني نظیر د يهودو کلی او کورونه دي او هغه هم لږ مده مخکې وېستل شو چې قصه په تفصیل سره درته بیان شو. اوس نو د يهودو څخه فقط هغه د بني قریظه يهود پاتې دي چې د هغو کورونه او قلاوي د مدینه منورې په جنوب شرق کې او د دوه حرو په مابین کې چې حره شرقیه او حره جنوبیه دي واقع دي چې په دې حساب سره و مدینه منورې ته د داخليدو یوازنی لار د بني قریظه د يهودو د طرفه څخه ده چې د حره شرقي او حره جنوبي مابین دي. دا خو و مدینه منورې ته یو لار شو. او بل د مدینه منورې د شمال طرف هم خلاص دي. اوس نو فقط دغه دوه لارې یا دوه ځای دي چې ممکن د کفارو لشکر دي دغه دوه ځایو څخه پر مسلمانانو حمله وکړي او مدینه منورې ته دي داخل سي، یا د جنوب شرق څخه چې هلته د بني قریظه د يهودو کلی دی چې د دوه حرو په مابین کې واقع دی، یا د شمال د طرفه د هجوم او حمله امکان شته. اوس چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د خندق د کیندلو اراده وکړه نو یې د بني قریظه يهود راوغښتل چې په خوا هم د مسلمانانو د طرفه دغه يهودو سره د صلح او همکاري عهد او وعده موجود و. بیا یې هم هغه عهد نوې او تازه کړ. يهودو هم ټینګ وعده ورکړي چې موږ ستاسو پر طرف یو او دغه لارې ساتنه پر موږ ده. هیڅ کله به کفار پرې نردو چې دغه لارې څخه دي مدینه منورې ته داخل شي. دغه د جنوب شرق د لارې ساتل زموږ وظیفه ده.
چې په دې عهد او پیمان سره مدینه منوره د ټولو اطرافو څخه وساتل شوه بل شمال څخه. په شمال کې بیا د احد غر دی، خو مدینه منوره او د مدینه منوره کورو ته نږدې یو بل غر دی چې جبل سلع ورته ویل کیږي. اوس نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د مدینه منوره په شمال کې د خندق د کندلو د پاره ځای اختیار کړي چې دغه خندق د مدینه منوره شمالي طرف وساتي. که څه هم هلته په حرة الوبره کې ځینې داسې ځایونه و چې ممکن څوک تراتیر سي، خو مسلمانانو هغه ځایونه هم په کوچنیو خندقو بند کړه. مګر لوی او عمومي خندق د شمال خندق وو او رسول الله صلی الله علیه وسلم د مسلمانانو د لشکر د اړولو د پاره هم ځای خوش او انتخاب کړي چې هغه ځای د خندق او جبل سلع په مابین کې وو چې دا ځای هم د مدینه منورې په شمال کې واقع دی. اوس نو د مدینه منورې څخه نیولې بیا د احد تر غره پورې خندق کندل کیږي او جبل سلع هم د مدینه منورې او د خندق په داخل کې راغلی. رسول الله صلی الله علیه وسلم د خپل لشکر د پاره داسې ځای خیمه ودرولې چې خندق د دوی و شمال ته سو او جبل سلع د مسلمانانو د لشکر و شاته سو. اوس نو مدینه منوره پوره وساتل سو، هیڅ داسې لار نشته چې داغه طرف دی و مدینه منوره ته لشکر ور داخل سي. بیا نو د خندق په کندلو شروع وسو. دا خو معلومه او ښکارا خبره ده چې خندق ډیر اوږد دی او ډیره مسافه نیسي، نو خود کندل آسانه کار نه دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم مسلمانان سره تقسیم کړ او د هر لس نفرو د پاره یو مشر وټاکي او هر لس نفرو ته 40 ذراع مزکه د کندلو د پاره ورکړ. صحیح او منظم تقسیمات وسوه. د هر ډلې د پاره د کندلو ځای او اندازه معین کړه سو. اوس خو تاسو ته د خندق اوږدوالی در معلوم سو چې د مدینه منورې شمالي طرف یې ټول نیولې وو، مګر عمق یا د خندق جوړوالی څونه وو. خندق په دونه اندازه جوړ وو که یو څوک و دغه خندق ته ورولويږي بیا نو دغه څخه راپورته کېدل یا راختل سخت او مشکل وو. په اساني څوک نسوای ځین راپورته کېدلای او د خندق عرض یا بر دونه وو چې اس نسوای تر غورځېدلای به هغه اصلي او تیزو اسانو څخه چې هغه هر چا نه درلوده، مګر عادي او معمولی اسانو نسوای کولای چې تر واوړي. دا د خندق بر او جوړوالی وو. اوس نو د خندق کندل دغه شرایطو سره موافق شروع شو چې دغه کار د کفارو او احزابو دراتګ د پاره د مسلمانانو تیاری او آمادګي و. صحابه کرامو د خندق په کندلو شروع وکړ. مسلمانان مریان او نوکران نه لري چې د دوی سره په دغه کار کې کومک وکړي. حتی رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه اکمل البشر په دغه کندلو کې حصہ ور سره اخیسته. امام بخاری د سهل ابن سعد رضی الله تعالی عنہ څخه روایت کوي چې وایي موږ د خندق په کندلو کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره ملګری وو، نور به کندل کول او موږ به پر خپل اوجو خاوري چلولې. او دا معلومه خبره ده چې د وچی او کلکی د برینې مزکی کندل اسانه کار نه دی، انسان ستړي کوي. نو به صحابه کرامو خپل فکرونه او ځانونه په ځینو اشعارو مشغولول، اشعار به ویل او کار به کاوه. امام بخاری رحمه الله روایت کوي صحابه کرامو چې د خندق په کندلو کې اول شعر ووایه هغه لره یو قصه، هغه داسې چې په دغه وخت کې یو سړی راغلی او نوې مسلمان سو. رسول الله صلی الله علیه وسلم پښتنه ځنی وکړه چې نوم دې څه دی؟ د ویل جعل یا جعل. جعل وهغه توري خزدکی ته ویل کیږي چې مرغټانی جوړوي. معلومه خبره ده چې دا ډیر بد نوم دی. د رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه نوم نو خوښ. نو یو سړی ته ویل چې د نن ورځې څخه ستانوم عمر دی، هغه نوم دې پرېږده او عمر دې نوم کښېږده. سړی ویل هو زه عمر یم. مسلمانانو دغه واقعې څخه شعر جوړ کړي چې هغه داسې وو: سماه من بعد جعيل عمرا وكان للبائس يوما ظهرا. صحابه کرامو به د کار په وخت کې دغه شعر وایه او هغه شعر به هم وایه کوم چې د مسجد نبوي او مسجد قباء د جوړولو په وخت کې وایه
چې هغه داسې وو: اللهم ان العيش عيش الاخره فاغفر للانصار والمهاجره. امام بخاری د انس رضی الله تعالی عنه څخه روایت کوي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وخندق ته ورووتی، ویل د چې مهاجرین او انصار په یو یخ سهار کې خندق کینی. دوی مریان او نوکران نه درلوده چې دغه کار وکړي. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې د دوی دغه ستړیا یخ او لوږه ولیده نو یې وویل: اللهم ان العيش عيش الاخره فاغفر للانصار والمهاجره. یعنی په تحقیق سره ژوند د آخرت ژوند دی، نو الهي تو انصار او مهاجرینو ته عفو وکړه. صحابه کرامو د علیه الصلاة والسلام په جواب کې وویل: نحن الذين بايعوا محمدا على الجهاد ما بقينا ابدا. موږ هغه کسان یو چې د محمد صلی الله علیه وسلم سره مو ترڅو چې موږ ژوندي پر جهاد بیعت کړی دی. او عبد الله ابن رواحه رضی الله تعالی عنه چې شاعر وو دغه بیتونه جوړ کړ: اللهم لولا انت ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا فانزلا سكينه علينا وثبت الاقدام الا قينا ان الاولى رغبوا علينا وان ارادوا فتنه ابينا. امام بخاری د براء ابن عازب رضی الله تعالی عنه څخه روایت کوي چې وایي: ما رسول الله صلی الله علیه وسلم ولیدي چې د خندق خاورې چلولې ترڅو چې په خاورو او دوړو کې داسې پټو چې ما د علیه الصلاة والسلام د مبارک نس پوست نه لیدي. د پوست پر ویښتانو یې دونه ګرځ او خاورې پرتې وې چې نس مبارک نه معلومه دي. او دغه خاورو چلولو په وخت کې می دغه د عبد الله ابن رواحه بیتونه ځنی واورېده چې د ځان سره ویل. صحابه کرامو به د کار په وخت کې دغه اشعار ویل او رسول الله صلی الله علیه و سلم به هم ورسره ویل. اوس چې د کندلو کار پر لپسې شروع دی، صحابه کرام په وجه نس په کندلو کې ډېر کوشش کوي، کار په ډېر شوق او چالاکی سره کوي، مګر د لوږې څخه تر داسې اندازې په تکلیف و چې زړه به دي پر ټوک ټوک سي. امام بخاری د انس رضی الله تعالی عنه څخه روایت کوي چې وایي: اهل خندق ته به یوله په اوربشي چې په بدبوې او بدخوند وازګو به لړل سوي وي راوړي، او د څو نفرو مختبه د خړولو د پاره کې شولې چې هغه به هم پستونی پوری مشتله او هم به بد بویتلی. ابو طلحه رضی الله تعالی عنہ وایي: موږ ورسول الله صلی الله علیه وسلم ته د خپل لوږې شکایت وکړي، نو منسونه وشکاره کړه چې د لوږې مو پر نسو یو دبره تړلې و. رسول الله صلی الله علیه و سلم خپل مبارک نس راشکاره کړي چې دوی دبره پر تړلې و. مګر منافقان څنګه چې دوی په ښکارا سره ځانونه مسلمانان بلل، نو مجبور و چې د خندق په کندلو کې کار وکړي او حساب اخلي. مګر هر وخت او هر غړی بتله، کوم وخت چې به د ملګرو فکر نو دی بتللی وو، کار به نه کاوه او پټېدل به په کورو کې بناستو، پر وخت به کار ته نه ورتله، یو او بل بهانه به کول. حتی ځینو یې د کندلو کار پر مخ پرې شاوه. ځینو به بیا ویل: یا رسول الله، زموږ په کورو کې څوک نشته، بیریږو چې د جنوب د طرفه څوک حمله پر ونه کی، نو موږ غواړو چې د خپل کورو د ساتنې لپاره په کورو کې پاتې سو. او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم به ودغه نفر ته اجازه ورکول چې بلار سي، ځکه اصلا په دوی کې خیر نو. او صحابه کرام به په خپل کندلو مشغوله و. دې کندلو ډیر وخت او ډیر شپې او ورځې په بر کې ونیولې. ورونو، د کندلو په وخت کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم ډیر معجزې یا د نبوت ډیر علامې ښکاره شوې دي، او دغه معجزو د ښکارا کېدو لپاره یو سبب موجود وو. هغه دا چې دغه وخت ډیر باریک او د امتحان څخه ډک وخت وو، نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم معجزې د مسلمانانو د لپاره د ثبات او پر اسلام د دوی د پاتې کېدو سبب وګرځیدي، چې اوس به هغه معجزې یو درته بیان سي. په مسلمانانو کې ډیر فقر او ډیر غریبي و، او د خندق د کندلو په وخت کې په شدید الوجه مبتلا و، تر داسې اندازې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم پوره 3 ورځې هیڅ شی نه خوړلی، ځکه د خوړلو د پاره شی نه و چې وخوري، او د ډېر لوږې په سبب یې پر نس مبارک د بری تړلې وې.
ورونو دغه طریقه په پخوا کې موجوده و چې څوک به ډېر وږي وو او د خورل د پاره به شي نه درلودي نو به پر نس ډبره تړل چې دغه ډبره په یو خاصه طریقه سره تړل کېده او تر یوې اندازې د لوږې مخ پنیول کېدی. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم د خندق د کندلو په وخت کې د لوږې په سبب پر مبارک نس ډبره تړلې و. کوم وخت چې جابر ابن عبد الله رضی الله تعالی عنہ د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ډېر لوږه ولیده چې سید البشر سرور کائنات صلی الله علیه وسلم پر نس ډبره تړلې ده او دا د لوږې هغه آخري حالت دی چې انسان د خورلو د پاره شي نه لري او پر نس ډبره تړي. نو جابر ابن عبد الله رضی الله تعالی عنہ وخپل شذ ته ورغلی چې ستا سره د خورلو د پاره کم شي ستا چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ورودم. شذ ورته ویل والله زموږ سره بل شي نسته بیل یو کوچنی وری یا سیرلی او یو کاسه اوربش بس دغه دوه شی زموږ ټوله هستی او درای ده او دغه کوچنی سیرلی فقط د درو یا څلورو نفرو بسیږي او دغه د اوربش اوړه هم د دغه لږو نفرو کفایت کوي. جابر رضی الله تعالی عنہ ویل صحیح رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم به د درو څلورو نفرو سره ملمکو چې زموږ سره ډوډۍ وخوري. نو جابر رضی الله تعالی عنہ ورسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته ورغلی او پټ په غوښ کې ورته ویل یا رسول الله زما سره دونه خواړه سته چې د درو یا څلورو نفرو بسیږي نو هر څوک چې ستاد اصحاب څخه ستا خوښوي هغه در سره ملګری ک او زموږ کړه راسي چې دغه خواړه زموږ سره وخوري. دلته نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په لوړ आवाज سره ناره کړه یا قوم جابر تاسو ملمانه کړی است. اوس نو د صحابه کرامو شمیر په یو روایت 300 نفر او په بل روایت 1000 نفر دي چې دغه دوهم روایت یې صحیح دی او هلته یو سیرلی پخیږي. جابر رضی الله تعالی عنہ ورختاسو رسول الله صلی الله علیه وسلم یې پریښاوه او دای په تلوار مخ پر کور رهیسو. کور ته ورغلی ویل شذ کار خراب سو او رسواسوم. شذ ویل خیر څه پېښه ده؟ جابر رضی الله تعالی عنہ ویل 1000 نفر را رهیدي. شذ ویل تا رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ویل چې فقط 3 نفر در سره راوله؟ جابر رضی الله تعالی عنہ ویل هو ما ورته ویل. بیا شذ ویل تا رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ویل چې موږ په کور کې د خورلو د پاره چی شي لرو؟ ویل هو ما ورته ویل. شذ ویل الله او رسول الله شپوهیږي. ورونو تاسو دغه مسلمان شذ و یقین او اطمینان ته وګورئ هیڅ نسو ورختا ویل الله او رسول الله شپوهیږي او د بل خوا رسول الله صلی الله علیه وسلم په زرو یا دروسو نفرو کې ژغ کوي چې یا قوم جابر تاسو ملمانه کړی است. حال دا چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ویل سوي دي چې فقط 3 یا 4 نفر در سره راوله. رسول الله صلی الله علیه وسلم په هدي چې زه څه کوم. کوم وخت چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د اصحاب کرام سره د جابر رضی الله تعالی عنہ کور ته ورغلی ویل ده چې دیګ باندې دي او اوړه د پخولو د پاره تیار دي. نو یو فرمایل تاسو په دې کار ملري خواړه زین را باس. د انصارو شذې د ډوډۍ د پخولو د پاره راوغشته. اصحاب کرام لس نفر ورځي رسول الله صلی الله علیه وسلم د تناره څخه ډوډۍ اخلي او د دیګ څخه غوښه را باسي په ډوډۍ کې اجدي یو نفر ته ورکوي ترڅو چې وټول نفر ته کزروه کدرې سو غوښه او ډوډۍ ورسېده. نه د دیګ څخه شی کم سو او نه د اړو څخه. دیګ هم پر هغه حال وو اړه هم هغونه و. دغه حدیث شریف روایت امام بخاری رحمه الله کړی دی. دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم د معجزو څخه یو معجزه و. د غرنګ د نعمان ابن بشیر رضی الله تعالی عنہ خور یو لپه خرما یا کجور وخندق ته راوړه چې د دې پلار او ماما یې وخوري. دا چې پلار کې تیرېده پر رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ورغله. رسول الله صلی الله علیه وسلم و فرمایل دغه خرما یا کجور دلته راوړه. هغه هم خرما رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ورکړه. رسول الله صلی الله علیه وسلم یو پټو اوار کوي
او خرما پر واچول او بیا د خندق و خلکو ته ورغکړه چې راسي دغه خرما وخوري. خلق ورتله خرما یې اخیسته او تله. خرما د کمیدو په عوض زیاتیږي، خلق یې وړي او خرما زیاتیږي. اصحاب کرام یې خوري او وړي مګر خرما نور هم زیاتیږي، ترڅو اصحاب کرام ټول ماړه سو. هغه صحابي چې دغه حدیث شریف روایت کوي وایي ټول خلق ماړه سو او خرما د هغه پټو څخه د ډیروالي په سبب هغه قسم تویدل. دا هم د رسول الله صلی الله علیه وسلم د معجزو څخه یو معجزه و چې د خندق د کیندلو په وخت کې ښکارا سو. او تر دغه معجزو لو معجزه هغه و چې امام بخاری رحمه الله د جابر رضی الله تعالی عنہ څخه روایتوي. جابر رضی الله تعالی عنہ وایي موږ د خندق په ورځ خندق کیندي چې اولو او سخت ډبره په مخ راغله. خلق ورسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته ورغله او ویل یا رسول الله په خندق کې یولو او سخت ډبره په مخ راغله چې موږ یې نو سماته ولای. رسول الله صلی الله علیه وسلم ویل زه ورکشته کېږم. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورولارسو او پر نسې د لوږې څخه ډبرې تړلې وې. موږ هم درې ورځې د شي سکنه وکړه. رسول الله صلی الله علیه وسلم کولنګ واخیستی او ډبره په ووهل. هغه داسې سو لکه ریګ چې سره تویده. د براء ابن عازب رضی الله تعالی عنہ څخه روایت دی وایي د خندق د کندلو په وخت کې د خندق په یو حصہ کې یو لو ډبره په مخ راغله چې په کولنګانو هیڅ نه ماتېده. نو موږ ورسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته دغه ډبرې شکایت وکړي. رسول الله صلی الله علیه وسلم راغلی او کولنګ واخیستی ویل بسم الله او ډبرې ته یو کولنګ ورسره کړی او ویل الله اکبر. د شام کلی راکړسوي په والله دغه اوس زه د شام وسرو قصرو ته ګورم. بیا یې دوهم کولنګ ورسره کړی ډبره یو سماته سو. رسول الله صلی الله علیه وسلم وویل الله اکبر. فارس راکړسو په والله زه د مداین سپین قصرونه دغه اوس وینم. بیا یې دریم کولنګ و ډبره تور سره کوي ویل بسم الله. پاته ډبره ټوله ماته سو او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم و فرمایل الله اکبر. د یمن کلی راکړسوي په والله زه د صنعا دروازې دغه اوس د غزما د ځای څخه وینم. دغه حدیث شریف روایت امام نسائی او امام احمد کوي. ابن اسحاق رحمه الله وایي اوس چې د کفارو لشکر قرار مدینه منورې ته ورنږدې کیږي او هلته اصحاب کرام د خندق پر کیندلو تلوار کوي چې بیا په خندق کې یو لو او سخت ډبره پیدا شوه چې د خندق په دغه حصہ کې سلمان فارسی رضی الله تعالی عنہ او د ملګرو کار کاوه. دغه ډبره په اوسپنو په کولنګانو ووهل، هر څه په وکړه ډبره نه ماتیږي. کولنګان پر ماسوه خو ډبره نه ماتیږي. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ورغله ویل یا رسول الله په خندق کې ډېر لو او سخت ډبره ده چې هیڅ نه ماتیږي او نه خيږي او دغه ځای دغه سه هم نو پرې شولای ځکه که په خندق کې یو ځای ونه کیندل سي هغه به د کفارو د پاره پلوي او پراتیریج به نو مجبور دي چې ټول خندق وکیني. نو ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ورغله او شکایت ورته کوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم د دوی سره ورغلی او هغه موجود اصحاب کرام هم ټوله د ډبرې پر شاوخوا سره راټول سو. رسول الله صلی الله علیه وسلم کولنګ واخیستی او ډبره په ډیر قوت سره ووهل. د وهلو د شدت څخه ډبرې روښنايي وکړه. دونه لمبه یا روناوه چې دغه ځای ټول پر روښانه سو. دغه نور یا رونا په لیدلو سره رسول الله صلی الله علیه وسلم ناری کړه الله اکبر. دوهم واری بیا ډبره ووهل، ډبره بیا لمبه یا روښنايي وکړه. رسول الله صلی الله علیه وسلم بیا ناری کړه الله اکبر. دریم واری بیا ډبره ووهل، ډبره بیا لمبه وکړه او ټوک ټوک سو. رسول الله صلی الله علیه وسلم بیا ناری کړه الله اکبر. کوم وخت چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د خندق څخه راپورته سو، اصحاب کرامو پوښتنه وکړه ویل یا رسول الله دغه روښنايي د چی شو؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم و فرمایل آیا دغه روښنايي مو ولیده؟ دوی ویل هو.
رسول الله صلی الله علیه وسلم و فرمایل کوم وخت چې می اول وار د بره وهل د شام ملکونه می د مسلمانانو په حکم کې ولیده، کوم وخت چې می دوهم وار د بره وهل د فارس شارونه می د مسلمانانو په حکم کې ولیده، او دریم وار چې می د بره وهل یمن می د مسلمانانو په حکم او لاس کې ولیدي. اصحاب کرام په تعجب کې سو. اوس دوی محاصره دي، په بیره او خطر کې دي، هغه احزاب او د کفارو مختلف لشکري ورته را رهيدي، او رسول الله صلی الله علیه وسلم په دغه حال کې د فارس او روم په فتح کولو زیری ورکوي چې د هغه وخت د مځکې پر مخ هغه دوی لوی پاچاهي او لوی مملکتونه دي. ورونو، د یرموک جنگ د هجرت په 14 کال کې وو، یعنی د خندق تر غزا نه کال وروسته، چې په هغه جنگ کې روم ته شکست ورکول شو او شام مسلمانانو فتح کړ. او د قادسیه جنگ د هجرت په 15 کال کې وو، یعنی د خندق تر غزا 10 کال وروسته، چې په هغه جنگ کې عراق فتح شو او د فارس نور ملکونه پرلپسې فتح کېده. په لسو کلو کې دغه حالت پیښ شو چې فارس او روم شکست خوري او مسلمانان پر کامیاب کیږي. چا دا فکر کاوه او د چا دا امید وو؟ اوس په خپل مسلمانان محاصره دي او د خندق تر شا ځانونه ساتي، مګر د الله جل جلاله په اراده مسلمانانو په لسو کلو کې د دنیا دوی لوی پاچاهي مات کړه، د هغو ملکونه او شارونه فتح کړه. دا د ایمان برکت دی. ایمان چې په زړه کې قرار ونیسي او ټینګ سي، ناممکنه کارونه ممکن سي. کوم مسلمانان چې دلته په دغه خندق کې موجود و، د هغو د رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه زیری وزروته ولويده او ویمنل، مګر کم منافقان چې موجود و هغه په خپل مابین کې سره خندل او ویل به چې دا والله عجب خبره ده. اوس په مشکل داسې څوک نشته چې خپل انساني ضرورت ته دی په فارغ زړه سره ولاړ سي، بیریږي او د بیرې څخه د خپل حاجت لپاره نسټلای. او دی یعنی رسول الله صلی الله علیه وسلم د روم او فارس د فتح کولو زیری راکوي. نو به دغه منافقانو یو د بل سره ویل ما وعدنا الله ورسوله الا غرورا. دا غرور دی، دی په خپل محاصره دی او مغرور دی، ګمان کوي چې دی به پر ټوله دنیا مسلط سي. الله عزوجل دغه منافقانو خبره په هغه آیات شریف سره وررد کړي چې لږ وروسته به تلاوت سي. مسلمانان د خندق د کندلو په کار پرلپسې مشغوله و، ټول ورځ به کندل کول او د شپې به خپل کورو ته تله، ترڅو چې د خندق کندل د هغه خپل نقشې سره برابر د مخه تر دې چې د کفارو لشکر و مدینه منورې ته ورسیږي پای ته ورسېدی. ورسته د مکه مکرمه د مشرکانو لشکر چې 4000 نفر وو د ابو سفیان په مشرۍ را ورسېدی او د مدینه منورې د شمال غرب په طرف کې په یو ځای کې واړول چې مجمع الاسیال ورته ویل کېده. او بیا د غطفان قبیله او اهل نجد چې 4000 نفر و را ورسېده چې د احد د غره و شرقي طرف ته واړول، لکه څنګه چې الله عزوجل د سوره الاحزاب په 10 نمبر آیات کې فرمایي اذ جاءوکم من فوقکم ومن اسفل منکم، یعنی کوم وخت چې تاسو ته د کفارو لشکري د لوړ او کښته طرف راغله، د کفارو لشکري خو د دې را ورسېده، د مسلمانانو و دوه طرفو ته واړول. نو څه پېښ شو؟ الله عزوجل د مؤمنانو په باره کې فرمایي ولما راى المؤمنون الاحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم الا ایمانا وتسلیما. یعنی کوم وخت چې مؤمنانو د کفارو لشکري ولیدل، نو مؤمنانو وویل دا هغه شی دی چې زموږ سره الله او د هغه رسول وعده کړی و، یعنی د نصرت، او الله او رسول الله خپل وعده پرشتیا سره ویلې ده. نو دغه د کفارو د لشکرو راتګ و مؤمنانو ته بل شی نه کوي ورزيات مگر ایمان او الله جل جلاله ته تسلیمېده. مگر منافقانو او هغه ضعیف النفس مسلمانانو ته دغه لشکرو په لیدلو سره څه پېښ شو؟ ورختا شو، زړونه ولويده، بیره پر غالب شو.
الله عز وجل فرمایي وَإِذْ يَقُولُ الْمُنَافِقُونَ وَالَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ مَرَضٌ مَا وَعَدَنَا اللَّهُ وَرَسُولُهُ إِلَّا غُرُورًا. او کوم وخت چې منافقانو دغه لشکري ولیده نو ابن ابي او ابن قیشر او هغه کسانو چې په زړه کې د نفاق مرض وو وویل زموږ سره الله او رسول الله د فارس روم او یمن په فتح کېدو وعده نه ده کړې مګر په غرور او خطا ایستلو سره. حضرت شاه صاحب وایي اوس هم مسلمانانو ته نشایي چې د ناامیدۍ په وخت کې د بې ایمانی خبرې وکړي. دشمن اگر قوی است نگهبان قوی تر است. د کفارو در رسیدلو په وخت کې رسول الله صلی الله علیه وسلم د دروزرو نفرو مسلمانانو سره د جبل سلعه و مخته واړول چې شاویه د غرو خواته او خندق د دوی او د کفارو په مابین کې وو او د مسلمانانو شذیه په مدینه منوره کې په یو قلا کې سره یو ځای کړي. کوم وخت چې کفارو واړول نو یې د معلومات لپاره نفر ولېږل. نفرو په خپل مخ کې یو بردار او ژور خندق ولیدي. پوس و چې مدینه منورې ته نسو داخليدلای نو یې وجبل احد ته نږدې د مدینه منورې په شمال غرب کې خیمه ودرولې او هلته ډېر لوی معسكر یا قرارګاه جوړ کړ. لزر نفر د اسلام د ختمولو د پاره راغلي دي مګر اوس په مخ کې خندق دی نو مجبور اسوه مسلمانان محاصره کړه. حال دا کوم وخت چې دوی د خپل ځایو څخه راوتل دغه محاصره د پاره آمادګي نه ونیولې ځکه د خندق جوړول یو نوې کار وو چې عربو ته نور معلوم نو خو دغه کار حساب نو کړی. ابو سفیان په خپل ورغلی او خندق یې ولیدي ویل دا داسې چم او حیله ده چې عربو ته نور معلومه دا یې څنګه جوړ کړي. څنګه چې دوی تر خندق نسی ور اوشتلای او بند پاتسوه نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته حال ولېږي چې وبېرېده. رسول الله صلی الله علیه وسلم و فرمایل دا بیره نه ده دا حیله ده کراتېره دلایسه راتېرسه جنگ خطا استل دي. مشرکان په قهر او غضب سره د خندق پر شاوخوا سره راګرځي غواړي چې په خندق کې یو ضعیفه نقطه پیدا کړي او تر هغه ورتېرسي. خو مسلمانان بیا د خندق پر هغه بل طرف لکه پیرداران ورته ولاړ دي. هر څوک چې خندق ته ورنږدې کیږي په غوښه ولي غواړي چې کفار ونسی کولای چې تر خندق ورواوړي یا د خندق یو حصہ په خاورو ډکه کې چې هغه ځای د دوی لپاره د تیرېدو لار سي. د قریشو د پهلوانانو دا نه د خوښه چې عبث او بے فائدې د خندق تر شا ولاړ وي او د محاصره د نتیجې انتظار وباسي ځکه دا د دوی عادت نو یو ورځ د مشرکانو د پهلوانانو څخه یو ډلې وویل چې خامخا باید تر دغه خندق ورواوړو. دغه مقصد د پاره د خندق پر شاوخوا ګرځي چې په خندق کې هغه کمبره ځای پیدا کړي او 15 نفر د کوپارو پهلوانان چې اصل اسانه درلوده تر خندق ورواوشته. دغه 15 نفر عمرو ابن ود، عکرمه ابن ابي جهل، ضرار ابن الخطاب، حبير ابن وهب، نوفل ابن عبد الله و. دغه 15 نفر د مشرکانو پهلوانان تر خندق ورواوشته او د مسلمانانو مخته ودرېده. ویل څوک مبارزه کوي؟ د کفارو د پهلوانانو څخه اول نفر چې په میدان کې ودرېدی هغه عمرو ابن ود و. د عمرو ابن ود په باره کې ویل کیږي چې د جاهلیت هغه لوی او مشهور پهلوانو. خلق یې د نامه څخه بیریده. جنگ چیرې وو بلکې د نامه څخه بیریده او ویل کیږي چې د عمر په دغه وخت کې 8 کال وو مګر بدني قوت او طاقت ټول پر ځای و او ډېر قوي و. د دې لپاره چې د په قوت پوسو کوم وخت چې د په میدان جنگ کې ودرېدی او ویل څوک پهلوانی کوي څنګه چې د پزغره پټو نو خود مسلمانانو نه پیژندي. ویل ته څوک د ویل ز عمرو ابن ودیم هیڅوک نور ووته. ټول مسلمانانو وبېرېده حتی د مسلمانانو پهلوانان هم وبېرېده. رسول الله صلی الله علیه وسلم و فرمایل ودته څوک وروزي؟ علي ابن ابي طالب رضی الله تعالی عنہ ول زور وزم یا رسول الله. رسول الله صلی الله علیه وسلم و فرمایل تکشنه یا علي ځکه علي رضی الله تعالی عنہ تر اوسه کم سنه یا د لږ عمر ځوانو. په دغه وخت کې عمر 24 یا 25 کال وو.
د جنگ ډیره تجربه نه درلوده، خاصتا د دغه چا په مقابل کې چې عمر یې ټول په جنگو کې تیر شوی وي او ډیره تجربه درلوده. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فکر کاوه چې داسې یو څوک وروزي چې هغه هم په جنگ کې تجربه ولري. مګر ټول د عمرو ابن ود څخه وبېرېده، چا ژغ ونه کړ. رسول الله صلی الله علیه وسلم دوهم وار بیا وویل څوک ودته وروزي، بیا هم څوک نور ووتی او علی رضی الله تعالی عنہ وویل زه یا رسول الله. رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل کښینه یا علی. علی رضی الله تعالی عنہ هم کښینستی. دریم وار بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل ودته څوک وروزي. علی رضی الله تعالی عنہ وویل زه یا رسول الله، او بل هیڅ ژغ ونه کړ. رسول الله صلی الله علیه وسلم وعلي رضی الله تعالی عنہ توکتل او ویل یا علی بیرېږم چې وبتی وجنه شب متوجه سي. حتی رسول الله صلی الله علیه وسلم پر علی رضی الله تعالی عنہ وبېریدي ځکه دا سړی ډیر قوي او مشهور پهلوان وو. علی رضی الله تعالی عنہ ویل بلکې زه وجنم ان شاء الله. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل ورووس. علی رضی الله تعالی عنہ ورووتی پیاده او پر فور هدي. عمرو ابن ود پر آس پور دی. عمرو ابن ود علی رضی الله تعالی عنہ نه پیژني. نو ویل څوک د ویل علیم. عمرو ویل علی ابن معاویه. د ویل یا علی ابن ابي طالب یم. عمرو ویل ای وراره ته بیرته ولاړسه، بل داسې څوک راولېږه چې په عمر تر تا ډیر وي، داسې څوک راوباسه چې په جنگ پوهیږي. ته یو کوچنی ځوان یې، جنگ نشې کولای. علی کرم الله وجهه ورته وویل ما ستا په باره کې اورېدلې دي چې یو څوک تا وته د دوو کارو وبولي، ته د هغه دوو څخه یو اختیاروي، یعنی یو د هغو دوو کارو څخه خامخا کوي. عمرو ویل هو دا صحیح ده. نو علی رضی الله تعالی عنہ ویل زه هم اوس تا وته دغه دوو کارو را بولم. عمرو ویل وایه. علی رضی الله تعالی عنہ ویل اول کار دادی چې زه دې و اسلام ته رابولم، مسلمان سه او شاهدی ادا ک چې لا اله الا الله وان محمدا رسول الله. سبحان الله. ورونو تاسو متوجه یاست دا د حضرت علی رضی الله تعالی عنہ زکاوت او ایمان دی. په دغه ځای کې هم و اسلام او حق لارته بلنه او دعوت نکړه هیر. عمرو ابن ود ویل دې کار ته ضرورت نه لرم، دا نه غواړم. دوهم دی وایه. علی رضی الله تعالی عنہ ویل دوهم نو جنگ دی، جنگ برا سره کوي. عمرو په تعجب کې سو ویل والله ما دا فکر نکاوه چې زه دې ژوندیم او ما دې څوک و جنگ ته ور وبولي. زما په ژوند دا اول وار دی چې څوک زما څخه غواړي چې جنگ ور سره وکم. رښتیا هم خلق د دې څخه تښتېده چې د نوم به واورېدي و به تښتېده. مګر اوس دغه ځوان هلک ورته وایي چې جنگ را سره وک. دلته نو عمرو د ډېره تعجب او ډېره قهره د آس څخه کښته سو او آس په تور ووهه. دا ولی؟ دا ځکه چې علی رضی الله تعالی عنہ پیاده او پر پښو. نو عمرو دا عیب بلی چې زه پر آسم او دی پیاده وي او جنگ ور سره کوم. نو یې غوښته چې دی هم علی غوندي پیاده وي. دا د عمرو غرور او تکبر وو. اوس نو د دوی په مابین کې جنگ شروع شو. هلته دواړه لشکره ورته ګوري چې اوس څه پیښیږي. د دوه قوي پهلوانانو په مابین کې لوی او قوي جنگ شروع دی او دواړه پیاده دي. عمرو ابن ود تر پورته کړه او د علی رضی الله تعالی عنہ پر سر یې په ډېر قوت واری وکي. د دې واری دونه قوت وو کم چې د علی رضی الله تعالی عنہ څخه هغه سپر ورڅخه وو، هغه دغه واری و مخته ونیوي. د واری د ډېر قوت څخه تورې هغه سپر مات او پریکي. تر د علی رضی الله تعالی عنہ پر اوجو مشته او هغه زغره چې علی رضی الله تعالی عنہ اغوسته و هغه هم پریس و. مګر د علی رضی الله تعالی عنہ اوجه زخمی نسوه. اوس نو ته فکر وک چې دا ضربه په څونه قوت او زور سره و. د اوسپنې دوه شی پریکړه، یو سپر او بل زغره. د علی رضی الله تعالی عنہ سپر ماسو او اوس به سپر جنگ کوي. پر عمرو ابن ود شاو خورا ګرځي او د وهلو د پاره لار پیدا کوي. د دوی حرکتونه تیز و، شا او مخته کیږي. دغه حرکتو څخه دوړه پیدا سو او دوړه نور هم زیاتېده تر داسې اندازې چې دوی دواړه په دغه دوړه کې پټ سو.
دوی په دوړه کې په جنگ مشغول دي او څوک یې نه ویني. د نن په دوړه کې جنگ روان دی. دواړه لشکره په حال نه دي خبر چې هلته څه کارونه کیږي. دغه په دوړو پټ جنگ 1 ساعت دوام وکړي. څوک یې نه ویني، دوړي دي او دوی په جنگ کې اخته دي. هغه څوک چې په دغه ځای کې حاضر وو هغه وایي والله ما په ټول ژوند کې داسې جنگ نه ولیدلی. دغه شدید، تیز، چالاک او د حرکتو ډک جنگ او خلک هم نه پوهیږي چې څه به پیښ شي او نسی کولای چې د جنگ حالات پوره وویني. ځکه دوړي دي چې یو ور د دوړو د مابین څخه یو لو ناره واوریدل شو چې ویل الله اکبر. او دلته رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ناره کړه الله اکبر. بیا نو د دوړو د مابین څخه علي رضی الله تعالی عنہ راووتی او د کفارو د پهلوانانو مشر عمرو ابن ودیه وجلی وو. هغه عمرو چې خلک یې د نامه څخه بیریده ووجل شو. هغه څلور نور پهلوانانو چې عمرو ولیدي چې ووجل شو و بیریده. مخ پر خندق پس غستاس و او غواړي چې تر خندق برته واوړي. په دونه ورختای سره زغلی چې د عکرمه ابن ابي جهل څخه خپل نیزه دالته پاتس و. 3 نفر تر خندق واوښته چې د بل طرف څخه د مسلمانانو مشهور فارس او پهلوان زبیر ابن العوام رضی الله تعالی عنہ را ورسېدی او پر نوفل ابن عبد الله ابن معاویه حمله وکړه چې دوی هم د کفارو د مشرانو څخه یو مشر وو. زبیر رضی الله تعالی عنہ تر پورته کړه. په دونه زور او قوت دغه نوفل ووهه چې نوفل پر مابین 2 ځای کړ. نوفل 2 حسیسو، نیم یې د آس یو طرف ته او بل نیم یې د آس بل طرف ته ولوېدی. په بخاری شریف کې حدیث دی چې عبد الله ابن زبیر رضی الله تعالی عنہ وایي ما پلار ولیدي چې نوفل ابن معاویه پر مابین 2 ځای کړ. دا د عبد الله د سترګو لیدل سوی حالت دی. اوس چې د کوپارو 2 پهلوانان په دغه ډول سره ووجل شو، کوپار ډیر وبېریده او دا فیصله وکړه چې بیا به څوک د مبارزې لپاره تر خندق نور اوړي. او بیا کفارو ورسول الله صلی الله علیه وسلم ته حال ولېږي چې د عمرو ابن ود او عبد الله جسدونه راک او موږ به د سپینو زرو لزره درهمه درکو. دا په کفارو کې دغه 2 نفرو مقام وو چې د دوی مړه بدنونه د شخولو لپاره په لزره درهمه غوښته. مګر رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم و فرمایل موږ د مړو قیامت نخرو او وی فرمایل دغه مړي و خندق ته ورواچوي او کفارو ته اجازه ورکړه چې خپل مړي مو واخلي. دا د هغه 2 وجلسو پهلوانانو د جسد آخري حالت وو. پر خندق او مسلمانانو د کفارو محاصره ډیره ټینګه او شدیده ده. کفار د هر طرفه کوشش کوي چې تر خندق ورواوړي. یو ورځ د ورځو کفارو عزم وکړي چې په هر قیمت سره چې وي باید تر خندق ورواوړو او یا لار پکښې جوړ کړو. نو ویل پر ټوله خندق به د هر طرفه شدید حمله کوو. کفارو د خندق پر هر ځای حمله شروع کړې او دلته مسلمانانو د سپرو یو ټولي جوړ کړه چې د خندق پر هر ځای زور ورسي. کم چې کفار غواړي چې هلته ورواوړي دغه ټولي هغه ځای ته ځان ورسوي او کفار منع کوي. دغه ټولي مشرتوب په خپل د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم پر غاړه وو چې 2 نفر اصحاب کرام ورسره و او د خندق د یو سره تر بل سره پوري پتګ او راتګ کړي. هر چیرې چې کفار د اوشتلو د پاره زور وکي هغه ځای ته په چابوکي سره ځانونه رسوي په غوښه ولي. د کفارو دغه شدید حمله د ماپښین د لمانځه څخه شروع شوه د ماښام تر مانځه پورې دوام درلودي. کفار کوشش کوي چې د اوشتلو د پاره یو لار جوړ کړي خو مسلمانان یې مخه نیسي او نه پریږدي. دا حمله پرله پسې وي، حمله نه وي بلکې یو ځای هجوم وو او دغه هجوم پس له مربېدو څخه په ناکامۍ سره پای ته ورسېدی. ورورو شم متوجه سي یو څوک 1 یا 2 کیلومتره زغلی ستړي کیږي، مګر زموږ پېښوا او رسول الله سرور کائنات محمد مصطفی صلی الله علیه و آله وسلم د ماپښین څخه تر ماښامه پورې په پرله پسې ځغستا د مشرک دشمن دفاع کوي. کم وخت چې پس له ماښامه هجوم آرام سو او کفارو ونسوای کولای چې تر خندق ورواوړي، په دغه شدیده دفاع د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم څخه ځینې المنځونه قضا سو.
امام بخاری او امام مسلم د جابر ابن عبد الله رضی الله تعالی عنه څخه روایت کوي چې د خندق په یو ورځ کې عمر ابن الخطاب رضی الله تعالی عنه راغلی او د قریش او کفارو ته بد ویل او ویل یا رسول الله ما د مازیګر لمونځ د ډیر مصروفیت او مشغولتیا په سبب د لمرلوېدو سره وکړ مګر رسول الله صلی الله علیه وسلم و فرمایل په والله ما د مازیګر لمونځ تر اوسه پورې نه دی کړی ورونو دا څونه مشغولتیا ده لمونځ فقط 15 دقیقې وخت غواړي مګر رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه 15 دقیقې وخت او فرصت هم نه کوي پیدا لمونځ نه پاتو دغه څخه د کفارو د هجوم او حملو اندازه معلومیږي بیان رسول الله صلی الله علیه وسلم په موجودو اصحاب کرامو کې ژغ وکي چې ستاسو څخه چا د مازیګر لمونځ تر اوسه پورې نه دی کړی ډېر نفر پیدا سو چې تر دغه وخت د مازیګر لمونځ نو ادا کړی اوس ما شامو د مازیګر لمونځ د ډېر مشغولتیا په سبب قضا شوی وو نو رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه نفر سره یو ځای کړ پس له او دسته محترم ورونو څنګه چې فتا پایته ورسېده زموږ پاته بحث به پراتلونکو 22مه پته کې واوري ان شاء الله تعالی وما توفيقي الا بالله وهو السميع العليم وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه وأهل بيته أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته